یو څه دغه طرح را جوړه شوی چې وروسته البته د هغوی په تګ سره هغه طرح هم پاتې شو. زه فکر کوم دا زما په زړه کې لا اوس هم شته که مثلا تاسې د لیکنو په ترڅ کې یا د مختلفو غونډو په ترڅ کې یا که کولی شئ پاس مشرانو ته څوک امکان لري ورسئ. دغه یو ضرورت دی باید په کندهار کې دا کار حتماً وشي. دغسې راټولېدنو یوه نتیجه که دغسې یو شیم شي چې د واکمنو پام شي چې بې له دې نه نه کېږي چې موږ خپل مشران البته یوازې په تاریخ کې د ده یادول لکه هغه چې زرمنوال صاحب ویل پخپله د احمدشاه بابا ستاینې نه خوښېدلې، هیڅوک یې نه پرېښودل چې هغه ته مثلا نورو پاچاهانو ته چې به کله څوک ته مثلا تر نامو پورې به ټیټېده او بیا به دغسې وه، د احمدشاه بابا د دغه شي اجازه نه ورکوله ځکه د هغه نه خوښېده. خو اوس موږ له هر بل وخت نه زیات په افغانستان کې د دغسې یو کار کولو ته ډېر محتاج یو. کیدای شي که پریکړه لیک چمتو شوی، کیدای شي په آخر کې وړاندې کړو. صفیه جانه مخکې له نه چې دا راشي، صفیه جانه یوه د قبل هم غواړم د افغانستان د پوز په نظم او ډسپلین باندې خبرګي. په هغه وخت کې دا یوه ډېره حساسه موضوع، د افغانستان معاصر پوز بنسټ امیر شېر علي خان یې دی، خو افغانستان پوز په مختلفو بڼو باندې موجود و او د اتلسمې پیړۍ په لومړیو کې دغه هغه وخت چې د صفویانو سره جګړه شوه ډیرو دوستانو ته به دا په زړه پورې وي چې پوه شي چې دغه شاه محمود هوتک څه ډول تر اصفهانه ورسېد، هغه یې ونیوه او په دې بریالی شو چې یوه لویه امپراتوري را چپه کړي او بیا په هغه هېواد باندې حکومت وکړي. دغه عسکر له کمه شو، افغانان دغومره نه وو لکه اوس چې د شمېر له پلوه د زرو تنو راټولول یو بېخي ډېر ګران کار و. هغه سړی چې د اصفهان د سقوط په وخت کې مخکې ما یادونه وکړه، پولنډی پادری، هغه لیکي دلته انګریزي متن ما راوړی که لوستل به دوستانو ته په زړه پورې نه وي، خو په هر صورت معنی یې دا ده چې وایي د دوی ځواکونه وایي دومره نظم لري چې تاسو څه نه ویل وایي د دوی ځواکونه دومره نظم لري چې په یوه اشاره باندې مشرانې د جګړې د صف اولې لیکي ته ځي، قمندانان او جنرالانې او کشرانې په آخره کې ودیږي، د دې لپاره چې فکر ونه شي چې مشران ځان له جګړې نه ساتي او چې حرکت کوي هم دوی ورځي. وایي یو ځل زه شاهد وم چې د یوه نفر لاس ښی لاس پرې شوی و او د اسدآباد د پله په جګړه کې غوښتلی چې وتښتي. وایي د دوی قمندان ورته ویل چې ولې تښتي، ولې منډې وایي، هغې ویل چې لاس مې پرې شوی نه ویني. وایي کین لاس خو دې لا شته دی، په دې دې ولې جګړه نه کوله. وایي ورته وایي چې او بیا بل ورته ویل که کین دې پرې شوی په غاښونو به دې د غنیم مقابله کړې وای. یعنې نظم په کې تر دغه اندازې و. دا چې د احمدشاه بابا په پوځ کې نظم څنګه و، صفیه جان حلیم یو مقاله چمتو کړې ده، البته سلایډونه هم لري دوستان، فکر کوم چې په زړه پورې به یې ورته کوي. زه به کوشش وکړم چې په لسو دقیقو کې خپلې خبرې خلاصې کړم. د 1928 میلادي کال په اوړي کې په 300 اوښانو بار یوه خزانه د فارس د نادرشاه افشار د پنجاب د حاکم لخوا د باج په توګه اصفهان ته وروړل کېده. د دې قافلې ساتونکي افغانان او د دې مشر محمد تقي شیرازي وو. دوی کندهار ته نږدې خبر شول چې نادرشاه د خپلو ساتندویانو لخوا وژل شوی دی. د ده پیاوړی جنرال ابدالي احمد خان د احمدشاه دوري دوران په نوم په کندهار کې د ټولو قامونو لخوا په یوه لویه جرګه کې مشر ټاکل شوی دی. د نوي مشر سره هغه وخت 1000 خوشا جنګیالي ملو، 3000 او 1000 خوشا. په هغه خزانه کې د اسونو او اوښانو نه علاوه د 2 کروڑ روپو سره زر، شالونه او داسې نور قیمتي توکي وو. احمدشاه دوراني دا خزانه په کندهار کې ایساره کړه. د خزانې نه علاوه نور هر څه په خپلو عسکرو وویشل چې پکې پیلان، اسونه، اوښان او غله دانه هم شامله وه. تقي خان شیرازي د قزلباش جنګیالو مشر و. دنیا واضح دا چې خپلو عسکرو سره احمدشاه دوراني ته سر ټیټ کو، بلکې نور قزلباش پوځیان هم ورته را جلب کړل. د احمدشاه دوراني د مړینې پر وخت د ده پوځ شمیره 1,00,000 نه اوښتې وه.
پوښتنه دا ده چې دا پوز څنګه جوړ شو، دا سلور زره کسان څنګه یو لکشول په سر کې به د هغه وخت د افغانستان جغرافیې ته وګورو او که دا پرده کار کوي نو یوه نقشه ده چې هغه وخت د افغانستان نقشه څنګه وه. په ختیځ کې د افغانستان څنډې تر اباسین پورې وې چې پکې ملتان او د سند صوبې هم شامل وې، وروستو لاهور او کشمیر هم د دې برخه شول. د ملي اردو نظام څنګه و؟ د افغانستان د هغه وخت پوځ په دریو برخو ویشلی و، پیاده یا پلی چې انفنټری ورته وایي، په اس پاره کیولری او توپخانه یا آرټیلری. د معاش او حساب او شمیرې لپاره د توپخانې او د سپاره پوځ شعبه یوه وه. پوځ په دو برخو ویشل شوی و، منظم او غیر منظم. خو د دې دریو کې یوه برخه د منظم پوځیانو وه، یعنې که درې برخې وي نو یوه برخه یې منظم و، دوه برخې غیر منظم و. دې ته به وروسته راشو. غیر منظم پوځ ته به یې کله کله پوځ کشاده هم ویل، او د دې شمیره په دریو کې دوه برخې وه، یعنې زیاته وه. دا غیر منظم پوځ یې په دریو برخو ویشلی و چې یوه یې وسلوال او د هیواد په ټاکلو برخو کې ساتل کېده. د جنگ پر وخت به په دې غب کېدو او شمیره به یې معلومه وه، یعنې هرې برخې کې چې به و د هغوی شمیره معلومه وه چې دې برخې نه به دومره کسان جنگ دپاره راوځي. له جنگ وروسته دا عسکر به خپلو کلو او کورونو ته لاړل، او هغه کال چې د دوی به جنگ کړی و د دې خدمت په بدل کې به هغې سیمې نه مالیه نه اخیستل کېده. دواړو برخې د قبایلي جنګیالو وه چې د جنگ پر وخت به یې ټاکلې شمیره ځوانان ورکول. د دې جنګیالو د شمیرې او د لیږلو فیصله به د دوی مشرانو او ملکانو په لاس کې وه. قبایلي مشرانو ته د دې خدمت په بدل کې د ځمکې جاګیر او یا نغد پیسې ورکول کېدې چې د هغې حساب به د حکومت سره پاتې و. د دې یوه بېلګه د پانی پت د وخت ده چې د بنو د مروتو د قام 120 سپاره ورته ورکړی شوي و. دوی د 200 جنګیالو د ورکولو مسؤلیت په غاړه لرلو. مروتو قام به د کال 240 اوښان افغان حکومت ته د مالیې په توګه ورکول. نو په دې کلونو کې، یعنې د 1950 نه تر 1960 پورې ښایي چې له دوی دا مالیه نه وي اخیستې. بله بېلګه په قلات کې د میر نصیر خان بلوچ وه چې 3000 شتر سوار د جنگ لپاره ورکړي. درېمه برخه د خانانو د سپاره پوځ وه. دا پوځ به د حکومت تر څارنې لاندې تربیه کېده. د دوی معاش او نور امتیازات هم د نور پوځ په شان و، خو توپیر یې دا و چې دوی د سرحدي سیمو د ساتنې او د مالیې د راټولولو مسؤلیت په غاړه لرلو، او زیات وخت به د څارنې او ساتنې فرایض یې سرته رسول. د دې بېلګې په مشهد او د بدخشان په سیمو کې وینو. د منظم پوځ لپاره به عسکر برتي کېده، یعنې ریکروټمنټ به کېده، او د ټول ژوند لپاره به د پوځي دندې دپاره یو کس اخیستل کېدو. یو کس چې به پوځي شو ټول عمر دپاره به پوځي و. ده ته معاش دوه ډوله ورکړی کېده، چې نغدې پیسې یا سکه وه. دلته یو د سکې عکس هم شته دی. دې ته به نغدې پیسې ورکړی کېدې، او د غبار په تاریخ کې لیکلی دی چې پلی عسکرو معاش هغه وخت 6 روپۍ او د سپارو 12 روپۍ د میاشتې سکه وه. منظم پوځ کله چې د جنگ لپاره وتلو، نو دوی ته به د میاشتې تنخواه پیشکي ورکوله، اډوانس به یې ورکوو. د دوی په غیر موجودګۍ کې کورنیو ته به یې معاش ورکوو، او د اوږدو جګړو په حالت کې کله د دریو او د شپږو میاشتو معاش هم پیشکي ورکول کېده. د پوځ جوړېدنه څنګه وه؟ دا کار پخپله د احمدشاهي فرمان له مخې ترسره کېدو. کله چې د باچا فرمان جاری شو، نو د کومو خلکو، خانانو، شاهزادګانو او ملکانو نومونه چې د قومندان په توګه اعلان شوی و، هغه به مکلف و چې دا امر په ځای کړي. په خپله سیمه کې د اسونو خصمانه، د ځوانانو د استعداد جاج اخیستل او تمرینونه به پیل شول. دې مشرانو به پخپله د وړو او لویو ډلګیو د قومندانانو د ټاکلو دنده سرته رسوله، یعنې ملک یا خان به پخپله قومندان هم و. که حکومت دې مشرانو ته وسلې ورکولې، نو هغوی به پخپله خپلو عسکرو ته ویشلې. د آس او د وسلې قیمت به د عسکر د معاش نه ګرځو، او د دې علت ښایي دا وي چې هر پوځي دا وسله خپله وګڼي او ناوړې ګټه ترې وانخلي.
اسونه به داغېدل چې د هرې سیمې اس معلومو د دې ځای ډلو شمیره د سوونو نه واخلې تر زرګونو پورې رسېده. که شمیره یې لږه یعنی په سوونو کې وه نو مشر ته به یې د سپارو سرکرده ویل. که شمیره په زرګونو وه نو مشر ته یې د سپارو سردار ویل. که د یوې ډلې شمیره د سلو نه زیاته وه نو هغه ته به د بیرغ د وړلو اجازه هم وه، یعنی هرې ډلې به بیا خپل بیرغ وړلو. د غیر منظم او منظم پوز داخلي جوړښت یو شان و، ډسپلن یې یو شان و. د پوز یوه ډلګۍ به د لسو کسانو جوړه وه. د دې مشر ته به دهباشي یا ډلګۍ مشر ویل. د لسو ډلګیو نه به یوه ټولۍ جوړېده او مشر ته به یې ټولۍ مشر یا بیرقدار ویل. دا شمیرې مستقل وې. د لسو ټولیو یا د زرو کسانو به یو کنډک و چې قطعه او مفرزه به هم ورته ویل. د غیر منظم ټولیو مشران به د امن پر وخت د نائب الحکومه او د جنگ پر وخت د مشر قمندان په واک کې و. د تود جنگ پر وخت کله چې دا ټولۍ د یوې یا بلې غاړې ته خوځېدې نو هغه څوک چې زیات شمیر عسکر یې لره قمانده به د هغوی په لاس کې وه. د ټول پوځي ځواک یعنی آرمډ فورسز مشر سپه سالار چې کله کله به د سردار سرداران په نوم هم یادو. د جنگي لښکر مشر ته به امیر لشکر ویل چې د باچا په امر به ټاکل کېدو. د پوځ د خوځښت لاره ټاکل او د اکمالاتو او کومکونو د وړلو دنده د میر اخور باشي په غاړه وه. د وسلتون مشر چې د جنگ لپاره د هر ډول بارودو د ګولیو د ساتنې او پوځیانو ته یې د ورکولو مسؤول و هغه ته یې قورچي باشي ویل. د ده شعبه کورخانه نومېده چې د وسلو د جوړولو کارخانې او دلته کې پرو ټول مواد د دې شعبې په واک کې و. باچا به د دې شعبې د کارونو او په تېره بیا د توپونو او ګولو په جوړښت کې په خپله دلچسپي ښودله. د دې لپاره په کندهار ښار کې یو ځای ورکړی شوی و چې د توپخانې او استبل شاهي سیمه وه او کله کله د بارودخانې په نوم هم یادېده او د توپخانې سیمه اوس هم شته ده. د پوځ لپاره د خواړو انتظام او د دې پیرل د لنګرخانې مشر سویور ساچی باشي په غاړه و چې په انګریزي کې د دې متبادل کوارټر ماسټر و. د لښکر لپاره د ډوډۍ انتظام د ده کوارټر ماسټر په غاړه و. د لومړي پړاو لپاره به دوی اوړه وریجې او پسونه له ځان سره وړل. د لارې په اوږدو کې دوی د نږدې کلیو نه شیدې چرګان او میوه یا ترکاري په بیه اخیستل. په ډېرو ځایونو کې خلکو چې د لښکر د پړاو نه خبر شول نو خپل مال به یې ورته د خرڅ لپاره راوړو چې زیاته ګټه همدې عسکرو نه اخیسته. د ټول پوځ ډوډۍ یو شان وه. د غوښې ترکاري شودو او مستو نه علاوه هر پوځي د اوبو بتکه او اوچه میوه د کوچ پر وخت له ځان سره وړله. دې پوځ ته په سخته ویل شوي و چې خپل اسونه او اوښان به د عامو خلکو پټو ته نه ورخوشي کوي. خو داسې بېلګې هم شته چې کوا کډلو کله کله د خلکو شنه فصل خوړلی او تاوان یې اړولی. دا کار به په پنجاب کې زیات کېدو.